حضر مسلمون أنا كحيل احترامات إبران سحري ما يوزن لصربيا ملاين يما عثمان خان را سر دي روان يو چكر لا ومي تي چكر وزك دي دير وقت چكر لا نو تي عثمان خان اپا مستابر ريك وز را غلي دي نو چكر لا زوز اولاق دا سر شرك كون زمو سر وز اولاق برا ستر حخير بوري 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 سيكد روان يو يخيم تخو دا چكر لا سنن شرك كون زمو سر سیدو پول تا عثمان خان می دغه گمبت تا دغه زیت چکر لراوستو نور ولاګ در سر شریک کو بار حال سیلی والی پر موټر سایکل رالو نو چکر مکرم او وس عثمان خان وای چې بس زو نن اورز دا سره چې وریا زده نو چکر خان هم نه کین زو واپس کو د غولاک تاسو نور شرکو زمو سره اوسه خو باندې نو زغو نه نه ولاګ زکه چې موسم دا سده چې ولاګ ته منډه دین نه لکه خو دغه شاټ غوند ولاګ مې ریکارډ کو دغه شاټ ولاګ مې وکړو نو ډیر زیات مننه ویم لایګ ان شاء الله په یو ولاګ کې لاله